حضرت موسیٰ علیہ السلام په بنی اسرائیلو کې پاسې دو تقریر وکړ، ډیر بهترین تقریر وکړ، ډیر خشتا داسې تقریر وکړ چې د خلکو سترګو نه اوښکې وبهیدې، لونه د خلکو ویرېدل. نو چې ښه تقریر بعضې وخت کې د انسان د خولې نه وځي نو په خلکو اثر وکړي. نو یو سړی مجلس کې پاسې وي، د الله پیغمبره ستا نه بل ښه پوه شته، ستا نه پوه زیات شته، ځکه چې دا تا کوم تقریر وکړه دا خو ډېره پوهه ده، دا خو تا له خدای ډېر لوی علم درکړی دی او ډېره پوهه ورکړې ده. بل څوک ستا نه زیات پوه شته؟ موسی علیه السلام ورته وویل نه، زه پوهیم. خبره ټیک وه. ولې ټیک وه؟ ځکه پیغمبر دی او پیغمبر په امت کې ډېر پوه وي. امت خو د پیغمبر شاګردانی او پیغمبر استاد دی. نو چې پیغمبر استاد شو امت یې شاګردان شو، مونږ ته چې دا څومره دین خولې دی، مونږ ته چا خولې دی؟ حضور پاک. نو د صحابه نه د پیغمبر علیه السلام نه زیات پوی په صحابه کې بل څوک نه؟ ټیک ده خبره. شاګرد دی هغه استاد یوه، بل امت چې زده کړه کوي پیغمبر نه کوي. پیغمبر چې زده کړه کوي د چا نه کوي؟ الله نه کوي. د چا شاګرد دی؟ نو خبره ټیک ده. تاسو ما نه زده کړه کوئ، زه د خدای نه زده کړه کوم، تاسو زما شاګردان یې، زه ستاسو استاد یم. تاسو ته چې مسله پېښه شي ما نه به تپوس کوئ، کیدی شي ما سره جواب وي یا نه، خو که ماته څه مسله پېښه شوه نو ماته به اشکال نه پېښېږي، ما له به خدای فورا اطلاع رالېږي. نو خبره ټیک کړې وه، خو دا دا ټکي چې دا زه ښه پوهېږم که نه، دا د خدای نه خوښه. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي دله پکار وو چې دی ویلو چې الله ته پته ده. ظاهر کې خو تاسو ته زه دین ښیم، خو نور الله ته پته ده. دی و نه وي نو فورا جبریل علیه السلام ولا راغی، وی یو سړی دی چې ستا نه زیات پوه دی، هغه سره یو علم شته او تا سره نشته. نو چې کم سړی مولی او دته پته ولګی چې پلار کی سره خو زما نه زیات یو علم دی، دی کوشش کوي چې اوس هغه پسې لاړ شي هغه ته زده کړي، یا پته پته ولګي چې پلان کی کتاب کې خو یو ناشنا مسله ده، دی به هغه کتاب په بیه لي، خو هغه مسلې دپاره دا ستاسو پښتو کې تاسو پوهې دپاره ځان به پې پوهې. خب ما نه پوهې شته؟ او شته دی. کوم ځای دی؟ الله زه ورپسې ځم، مجمع البحرین کې دی چې کوم دی دوه دریابونه یو ځای کېږي. الله څنګه به معلوموم؟ نخ راته وخایا ورس ټکي ټکي کې اوس الله ته محتاج دی، ټکي ټکي کې شته او شته، دته پته نشته. کوم ځای به معلومومه؟ الله چې الله ته اوس وخایا، خو زه خدای ځان ته محتاج کوي. وی ځان سره به یو کب والي، او چې کوم دی دا کب جمدې شو دقه دی به دا ناست دی. یوشع ابن نون شاګردو هغه ته وي ځه چې ځو اشنا شاګرده ځو، او دا خو واقعي دا سړی ګورو چې د سره کم علم دی چې ما سره نشته، زامبیل کې نور خوراک هم واچو او کب یې رویت کر رویت کړی کب ایم پکې واچو، او چې کومه لار ورته خدای خولې په هغې روان شو. قرآن حکیم کې د پنځلسمې سپارې په آخر کې او د شپاړسمې سپارې په اول کې الله پاک دا واقع ذکر کوي چې هلته ورسېدل یو ځای ته، نو هلته ډډه واله، دواړو سرونه کېښودل، دریاب یو غاڼه والته، او چې ډډه واله دواړه اوده شو. شاګرد یې مخکې پاسېد راویښ شو، نو شاګرد یې ستړی و نو تیلی کولو کړه د هغې نه خوراک رالی. یوشع ابن نون چې تیلی کولو کړه سینکرې نه خوراک رالم، هغه رویت کړي کپ په تیلی نه ټوپ کړې او دریاب ته وغورځېد. هله موسی علیه السلام موجوده ده، الله طاقت قدرت لري چې دریاب ته سینګ ټوپ کړې او ورپریوته. د دریاب اوبه لکه د تاخچې په شانتې دقسې شوې، سورنګ پکې جوړ شو لکه د غټ پیپ په شانتې یو سورنګ چې جوړ شي. حالانکه د اوبو خاصیت دا دی چې اوبه یو بل سره جنګېږي، اوبه فاصله نه پرېږدي یو بل سره، لیکن دا موجوده شوه. د کب جمدې کېدل ځان نه موجوده شوه، دریاب ته ټوپ کول ځان نه موجوده شوه، او په دریاب کې بیا یو غټ سورنګ جوړېدل دا ځان نه موجوده شوه. بس شاګرد یې وی دا خو څه ناشنا کار وشو. ودرېږه استاد راپاسې موسی علیه السلام، نو زه به ورته دا قصه کوم چې موسی علیه السلام راویښ شو، شاګرد نه خدای خبره یېره کړه، یېره او یاده د چا په لاس کې ده. ګوره بعضې سیز خدای ځان سره ساتلی، بعضې تاله درکړی دی، بعضې خدای ځان سره ساتلی دی. که موږ د دنیا ټوپونه وو چې بشیرجان له ښځه کو ښځه کو چې خدای وي زما ولا نه رالیکلې، نو زموږ څه کولی شو بشیرجانه؟ تعلم تسلی درکو یار، کنه یتم خپه نشه.
نکه موږ د دنیا غوبل او کوشش او کوشش او کوشش او کوشش او خدای او چې ما ولا نه د لیکلې جنت کې پراته را ده خدای دلته نشته کم زیاده جنت کې بر د انتظار کوي دې دې ولا لک زر لاړ شي کنه او کنه زر دې ولا لاړ شي کنه هلته ولا ما ساتلې دا غیله زر نه راځي د دنیا دې قړای پسې منډې وای دا دا خو نو بعضې سیزونه الله پاک ځان سره ساتلی دي نو یېره او یاده د چا په لاس کې ده پیغمبر مبارک نه خو باندې م خدای یېره راوستلې په دوه رکاتو یې سلام وګرځو یو موقع کې مونځ کې خبرې هم جایز وې لومبۍ زمانه وه او مونځ کې ګرځېدل هم جایز و لومبۍ زمانه وه په دوه رکاتو یې سلام وګرځو یا وې ګرځو یو صحابي د ذوالیدین او ورته پاڅېده انسیتا ام قصرت الصلاة یا رسول الله د خدای رسوله یر چې دی شو که مونځ کې کوتاهي راله مونځ کم شو نبی علیه السلام وي دواړه ددي شوې پوره یېره ده بیا فورا صحابو نه تپوس وکړه ابوبکر عمر رضی الله عنهما کابر صحابه موجود دي اصدقه ذوالیدین دا سړی ټیک وای وی او صاحب ټیک وای پوره یېره ده ورمخکې شو هغه دوه رکاته یې وکړل او بیا سجده سهو وکړله نو یېره د خدای پیغمبر مبارک سونه هوښیار قابل منصر شوق عقلمن حافظه مضبوطه لیکن دا د یېره پرې راځي بعضې سیزونه خدای ځان سره ساتلې شاګرد نه خبره یېره شو چې موسی علیه السلام پاڅېدو زه چې ځو کونټی او ګوډې راواغېسته روان دي ځي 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 خو دقه ځای پورې په ستړه نه وه راغلې اسے ڈڑو والا دمشو ستڑی بازی وقت پا بندہ نہیں راغلے اسے والا خون ور کی یوزے کے لگ ڈڑا میں والے بازی وقت سے اللہ خوبم نور دی اسے بالخت ڈڑو وائی یارا خوبم نرازی ستڑی منے ما اسے با ڈڑو والا خون برا لرا کی چھے آغی نتلل تلل نو خبا زبردست یو شواروز مزلے اوکا چھے خشب مزلے اوکا نو شاگرتا وی وی آتنا غدا انا لقد لقینا من سفرنا هذا نصبا اگر تیلے دے رو باسا لکھ خوراک راکا ستڑی شو چی شاگرد تیلے خوراک واورے دل اوہو استاد جی مانا خو خبر یہ روا آگا مخ کی چی تیگی تم ڈڑا والے وا آگا کب خو ٹوپ لو دریاب تپرے وا تا وما انسانیہ الا شیطان انسانیہ الا شیطان ان اذکرہو شیطان نانا خبر یہ رکھ شیطان هم دی دماغو کې پروتی انسان ته وسوسه چي بعضې وخت کې دومره وسوسې واچي چې خیر خبره ته یېره شي بس موسی علیه السلام خو پوه شو غصهناک خو ډېر زیات دی یو څوک سره سړی زوړ قندار ته رسی خو دلته پوه دی چې دا کار زما د لاسه دی چې ما ځان ته ښه پوه ویلی دی نو دا شاګرد هم چې کړېږي ما د لاسه اوس کړېږي ذلک ما کنا نبغي فارتد علی آثارهما قصصا وی امقه ځای دی زه چې ځو زمون مقصود مکه ځای دی چې سنگ تلی اولټ واپس اباوټن واپس را روان شو چې واپس سنگ رالله نو هغه علما پکې لږ اختلاف لري خو یو معنا داسې ده چې په هغه سورنګ کې دننه ننوتل هغه اوبو کې او دواړه لاړل نو پورې غاړه یو جزیره ده په هغه جزیره کې یو سړی ملاس دی سپین څادر یې اچولی دی نیم څادر یې د سر نه راتاو کړی دی او نیم څادر یې د خپو نه تاو کړی دی حضرت موسی علیہ السلام ادرید وی السلام علیکم ورحمت اللہ سلام میں پیو آچو اگر سڑی و تسوی وی انا بے ارد بکا سلام دل تخو سلام سوک نہ پی جینی تا سلام ہم سنگو آچو بعضی خلق دا حضرت خضر دی بعضی وی موسی علیہ السلام سر علم غیب و اگر سر نشتا اگر سر علم غیب و موسی علیہ السلام سر نشتا دا دروخ خبر دا علم غیب دا چا خاصیت تے پا پتو غیب رازونو اللہ خبر دا بلچانے نوار کری کدہ سر علم غیب ہوئے نو دا موسیٰ علیہ السلام نے تپوس والے کئی کہ دلتا خو سلام نشتا تا والے سلام واچاو ولی دی تپوس کئی موسیٰ علیہ السلام نے تپوس کہ دلتا خو سلام نشتا تا سنگ سلام واچاو تا سلام نسا خبر ہے دے علاقہ کی خو پدی عداب سوک نپوئے گی او تاوی انا موسیٰ ز موسیٰ ما گورا بیا نہ پیجنی که علم غیبو نو بیا خو به پیجندلی وکنه بیا نه پیجنی موسی بنی اسرائیل د بنی اسرائیل موسی ورته تپوس ته کوي یو سړی چې بل نه تپوس کوي په څه بنیاد تپوس کوي چې پته ورته نه لګي که د غیبو علم وی ولې دې تپوس کوي موسی د بنی اسرائیل موسی وی او د بنی اسرائیل موسی ما څه لراغلی ورته تپوسونه ته کوي
سپسی راغلی یره تا سره علم دی غدن از د کول غواړم تا سره علم دی ادن از د کول غواړم اور ته سوی ګورس بای سادهګان وی وې د سره غیب علم موسی علی السلام سره نو دا غلطه خبره ده اور ته سوی ای موسی مال الله یو علم را کړی دی تاله نه در کړی او ته پنه پويګي پاره ته نه پويګي او تا سره یو علم دی چې ما سره نشته پاره زنه پويګم یا ویلم خدای تعالی در کړی دی ما سره نشته لا اعلمه پاره زنه پويګم یو علم تاسو ما سره دی هغه بن تنه پويګي ګوره پته ولګی ده کنه که هغه حضرت خضر سره د غیب علم وي نو دا وته بیا ولي وي چې تا سره یو علم دی لا اعلمه زه پنه پويګم زنه پويګم دا خدای اغل یو خاص علم ورکړی حضرت خضر لا چې هغه علم خدای حضرت موسی علیہ السلام لا نو ورکړی دا کم علم دی دا دا امور تکوینیه و علم دی دی سره د شریعت او تعلق هم نشته نه په دغه علم انسان مکلف دی هغه څه علم دا چې یو شی به لرې و د ده به نږدې ښکارېده او که یو شی به په زمانه کې لرې و شل کاله پس به کېده ده ته به خدای پاک مخکې وښاو ام ټول نه بازې ټول نه بازې که یو شی به په فاصله کې لرې و مکان کې فاصله کې ده ته به نږدې ښکاره شو او که یو شی به په زمانه کې لرې و کال پس لس کاله پس به ښکاره کېده ده ته به خدای مخکې وښاو ام ټول نه بازې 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 دا وله خدای یو علم ورکړی و او دا علم د حضرت موسی علیه السلام سره نو دا د غیبو نی دا یو علم د امور تکوینی یو علم دی یو پویه ده او خدای پاک یو انسان له ورکړی ده دا چاته له تجربې نه پته لګي ډېرو خلکو تجربې نه پته لګېږي او چاته نه لګېږي لکه مثلا یو بم دی یو ځای کې پروت دی زه په تیرېږم را تیرېږم ما ته یو اوسپنه ښکاري خو چې کم سړی د هغې ماهري هغه ته پته لګي چې نه ګورې دا بم نه دا بم دی ګورې دا یو پنځه ګنټې پس الوزي داسې ده که نه ده نو دا بعض انسان ته تجربې نه پته لګي بعض انسان ته الله بله پویه ورکړي د هغې نه ورته پته لګي ور دې څیزونو د شریعت سره اړو څه تعلق نشته موسی علیه السلام ورته وایي نه بس ماته به خی وایي هغې ته ته صبر هم نه شي کولی وایي کوم به دا چیزو روان شو اوس حضرت یوشع ابن نون یا واپس کړی دی چې ته ځه اوس او یا کیدی شي ورسره روان دي دی خو شاګرد دی شاګرد بیا څوک نه یادی د دریاب په غاړه روان شو یو کشتی را روانه وه کشتی والا چې حضرت خضر پېژنده هغې ته خو پته وه چې دا یو نیک انسان دی او بزرګ دی د هغه ناشنا سیدونه به یې لیدل هغه زر راله او کشتی ورته خوا کې ودروده کم خوا ځای مولانا صاحب پلان کې زیته ځو دا راوخېږي او بې پیسو یې بې کاری بوتلل د دې نیکانو عالمانو خلک قدر کوي زم په پلان کوچ یا په سوزکی کې اکثر پیسې ته وانهخلي زه چې زو خیرات لري بوځم دواړه وختل چې کشتی د دریاب میسته شوه حضرت خضر علیه السلام یو تبرګی راواغېسته او چې ډز یې ورکړ نو د کشتی نه یو غټه دړه جدا کړه موسی علیه السلام ورته وایي دا دې څوک کړل خرقتها لتغرق اهلها لقد جئت شيئا امرا دا تختو باسه خلا غر کې دا خدای بنده اوس به اوبه را ننوځي موږ به هم غرق شو او دا ټول خلک او څه وایي وایي خیراتي را اوچت کړو مفتو کې را اوچت کړو خیرا سره وکړل نو عمدت الی سفیرتهم نو تا ول کشتی غر کې تا سره سو خو کې تور سره بد کې او خلک هم غر کې چې دی وایي نو حضرت خضر ورته وایي ما درته نه وایي چې ما سره سب کار نشي کول نه ویلی بس موسی علیه السلام پوه شو وی خا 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 زبر زر ټیک شوه بیا به دویم سوال نه کوم بیا به نه کوم چې د کشتی نه او موسی علیه السلام زر تخته واپس په هغه ځای کې کېښوده او سادر او ټوکړی راغېشتې چې پکې په زور ورکړم او دا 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 زغاړو ته ولګوم چې ښه په زور باندې پرېس ورشي اوبه را دننه نه شي حضرت خضر هغه تخته هم ته یې خوا غورځولو سادر یې مخ واکړ تا خوکه اوبه ولې راځي یاره واقعی به نه راتلی او خلکو هم غږ نه کوو هغوی ته خو یو لوی ولی الله د زمانې ښکارېده
او علماء لیکي اختلاف پدې کې شته چې حضرت خضر پیغمبر دې کده خدای ویلي دي او محققین علماء لیکي چې دا پیغمبر و هر پیغمبر دا خدای ویلي دا پیغمبر و دا کرستو پخپل وای او ما فعلت وانا امري دا مې پخپل اختیار ندی کړي او قران حکیم کې الله تعالی فرمایي وعلمناه من لدنا علما یو خاص علم مې ولا ور کړی دی او التس ما شوم وجني نو ماشوم په الهام سوک نه وجني الهام سو حجت نه لري ا د خدای په امر به وجني نو علما لیکي راجح هم دادا محققین هم لیکي چې دا پیغمبر و چې کشته نه کوس یو ماشوم لوبه کولی حضرت خضر ورغی ا ماشوم یې د سر نه رونی په دواړو لاسونو کې او زور یې ورکړه چې کلپ شو سره یې وته مات کړ پیغمبر له خدای طاقت ورکړي خړې لوی طاقت یہ سارے مات کا موسیٰ ایسا مٹوک کے دا دے سوکر اقتلت نفسا زکیتا بغیر نفس لقد جئت شیئا نکرا دا خود دیر خطرناک کارو کو ما شم دے بی گناہ ملکا دا خود بندہ دا سکے گو روی ما تاتا نوی چی ما سر صبر نشکو یا رب بس ویدا سکار دیو ظلم پریدا نو کپا درم ظلم ووی نو بیاد ساخ پلخ وخدا اس موسیٰ علیہ السلام چی وسر وعدہ اکلا بیا ولی پی تراس کئی دا شریعت قانون داده چې دا پیغمبر په مخ کې څوک داسې کار کوي چې ظاهر کې هغه انسان ته ګناه ښکاري نو پیغمبر به په خامخا اعتراض کوي چې دا مه کوه او که اعتراض یې پې ونه کړه دې ته زموږ په کتابونو کې تقریر وایي دا بیا د جواز دلیل ګرځي که دې دی کې موسی علیه السلام اعتراض نه وی کړی نو دا به یو مسله وه تا به یې د خدای قرآن کې ګوره راغلی دي پردی کشته ماتوه د پردي سوزکي نه هم شیشه وباسه دا پردی موټر نم شیشه وباسا ولی دا کالته یو کس کار کړی دی موسی علیہ السلام په چپ پاتې شوی دی هغه په انکار نه دی کړی او قرآن خبره ذکر کړی دا به دا شریعت حکم دی کړ زمنا هلته په موسی علیہ السلام اعتراض کړی دی او هغه ولې ستا یک چل د لوستو را روانه ده خبره نو پیغمبر مخکې چې څوک وجل کوي او پیغمبر په چپ پاتې شو دا خو د دې خبرې دلیل دی چې دا خبره جایز ده یعنی پیغمبر په ناجایزو چپ نشي پاتې کېدی اس پلارت لل انتواکیه او خار دی آغی پخوا ورطیر شو علاکہ منگ مسافری و خدای من بخوا دوڑے روڑے اگا دا جیہان شوم پڑاکو اگی زی منا منگ دان لدہ لوگی ملو شو دا سولا منگ نا دوڑے خوالے بعد شمانی دوڑے ورنکلا چی پلارت لل یو دیوال پکی کوگ دے او قریبو چرا پروتے وے حضرت موسیٰ علیہ السلام ادرے دو او دیوال ته لا سلام کو نه غې کړ یو لا سره مخامخ برابر کړ موسی علیه السلام ته دا دې څه چلو مونږ هغه میل مستیا شو د چومپړق بچو نوړی روړی را نکلا اته دیوال ولول جوړه او چې دې جوړه نو سره به خبره کړې و چې دا دل جوړه خو مونږ باندې ډوړی خو خره کنه دا دې څه چلو هغه وی ها دا فراق و بینی و بینی با زموستا نکیږي زه خو چې خپل خوځوم تر باندې تراس کې نو چې کار کوم نو ته دا دا دې څه چلو کو نو هر وخت زموږ ستا خدا د مرې نیول نه کیږي دا جګړې خو استاد او شاګرد چې هر وخت په جګړې هغه ته سبق ویلی شي کوم نه سبق ویلی کیږي دا نه کیږي دا زموږ ستا جنجال زه به کار کوم ته ولې دیو کو زه به کار کوم ته ولې دیو کو دا نه کیږي استاد جی بس کاکا جی نور زموږ ستا نه کیږي موسی علیه السلام هم پېښو چې واقعي اوسه پورې خو ما هم ډېره ګزاره وکړه دونه ګزاره خو ما اوسه پورې چا سره نه ده کړې دا خدا ما خو یو سوک کی کمال دی خدا خدا ما استاد دی خدا خدا را لگره منو ادب خوبا کم یعنی اگر قیبتی چی کل اگر وانی کو او موسیٰ علیہ السلام ورطا سوک ورنیخ کو او صرف ادب ورکو خود یو سوکی ورکو بس اگر درون ام لوا اگر پز مکا پریوتا و خرخر ساتی ہوتا سار لبل سر جگل کولا راشا کنا موسیٰ بل ابل جگل کئی خود یو ارمخ کشو اگر بل بیچی پرون خود یو بیغم کلی دسکو مالا دی سوک را کخو مام بیغم کئی اے موسیٰ دا سکے دا جو زورا ورا و بدماش جوڑے دا سکے اعاذن باللہ موسیٰ علیہ السلام دا پیغمبر دا سلور و ذر و زوانان و برابر طاقتی دا ادعام و انسانان و زوانان و بڑاگان و نا دا 4000 زوانان و طاقت خود پیغمبر لور کر و تیویو دلے کرتا تا اس خبر او کم اچھے کمیں کارونا میں اکلتا تا ناشناخ کارشو وی دا کشتے دا د لسو مسکینانو پینزه روغ او پینزه شلیان دقه یو کشتی ده
او پاغي مزدوري کوي مخکي او ظالم بادشاه اعلان کړي دي چې دما کشتو ته ضرورت ته او چې کمه روغي کشته دي به حق سرکار زبط نيسه زبط کوي دا کشته پاغه بادشاه ور روانه د خلاصې دي خوته نشي نو چې ورشي دا خروغه کشته ده نو زبط به کیته دا خوران بس کوي نو ما ولا عيب جنکړه تخته میته وستا چې دا بادشاہ کارداری دا ویني او وګوري وی بچ دا خسوره ده دا نه زبط کو بادشاہ وی روغه زبط کې نو دی غریبانانو ده بدا کشته محفوظ پاتې شي دا مې زکه وکړه وروسه دا اوس دماغه مقصد دلته راغی اوس اسینګه چې ظاهر کې خو کشته تخته ستل ښه نه دي ظاهر کې خدا خشه نه دی خو دنه ورپسې څونه فلسفه پرته ده لاندې دغه فلسفه پرته ده چې کشتی به دې مالکانو ته محفوظ پاتې شي ظاهر کې خو کشتی دی ولا خراب کړه یو تختی ستل ښه دی خو چې ټولې ورته بچ شي یو تختی ستل ښه دی خو غونډه کشتی به ورته بچ شي دقسې ظاهر کې به مونږ ته یو کار ښه نه ښکاري او هو زوی ناجوړه شو او هو لور ناجوړه شو او هو دا مصیبتو شو او هو پیسې روکې شوې او هو زوی مړ شو خو دنه به هغې کې ستا د خیر یو غټه فلسفه پرته یو زوته پې نه یو خبر دلته به څه وایو رضا بالقدر خدایه بس چې ته په څه راځي زه پې خوشحاله یم در ته خپله قصه وکړم زما چې کله خادي ووادو بابا جی زمونږ جم دیو مونږ خو ډېر لوی انتظام کړو د ډېرو خلکو د میلمستیا انتظام هم کړی ډېره ډوډۍ هم پخ کړې وه بله دیګونه هم باندې کړې ټول تورنګزو او میره او ګیر چاپېره خلکو ډوډۍ ورکوله د مازدیګر نه صیبه وریځ راله او څاڅکي شو یاره زما به دماغو تیاره شوه ابه تیاري له ورلمه ما وې دا به څه چل کوو چې ته ترپالونه وړاغوې دا خو یو دیګ نه یو نه شل دي او نه پنځوس دي دا په ترپالونو کوم ځای کېږي ای خدای دا بدا خدا خو ټول کلی ته میرو ته عمرځی تورنګ اوتمانځی دنیا خلق دی بابا جی اوس هم خیرات بس کړو دا به څه کېږي نو زه په منډه رالمه زموږ بابا جی ناست و سربلن خان مولوی صاحب د نوي کلي او ورسره ناست او نور علمام نو زه ورخطه ماته ولې ماجي باران شو څاڅکي شو دوا وکړه جی مولوی صاحب ته مې وویي او که دا باران په شیبو شو دا به څه کو دی خلکو سره څه کو دی ډوډۍ سره به څه کو بابا جی زموږ وخاندل ما ته وی بچې الله پې خوشحاله چې دا باران کوي الله پې خوشحاله دی که خپه نه مې خدای خو چې کوم کار کوي خو الله په خپل کار خوشحاله وی چې خدای پې خوشحاله دی مونږ هم پې خوشحاله دا غرض بالقدر الله پې خوشحاله دی بس مونږ د خدای په کار کې ګوتې نه وو مونږ هم پې خوشحاله یو بس دې کې دوام نه کوو یار په خدای یقین وکړه چې داسې راغله ما یو پلس شل څاڅکي وشو هغه ځای مونږ به چلقو کو چلقو راته وشو او باران بند شو وریځ لاړه ښه نور راوخت سبا ښه پنځېدار پروګرام وشو یاره ما وی خدای پاکه د نیکانو د بزرګانو د خولې خبره عجیبه ناشنی د خدای په رضا راضی شه باقي مدد به د الله کوي او که ته وې نه خدای زه دې لیدې ما اگر بل خو مون نه کوي یو زخه کوم زه دې راو پرزولم زه دې نه جوړ کړم زه ما بچی دې مړ کو ما څه چل کړ دې خدایا نو پدې والله ک ور سره وکړې شي خدای سره نشې کولې مخه پکا والله چې کوم کار دا الله په لاس کې دې پاره راضی شه راضی تکون اغن الناس نو پدې خدای مستغنی کی او ته په خپل هم صبر شي صبر دې په خپل هم ځان پیدا کړ رستو فلسفه ده ما ته یو شی خنخ کاری الله ته بخخ کاری الله به زما خیر لټی دی کې به زما خیر دی کشته والا خیر ولټو چې تخته ته ولا جدا کړلا ظاهر کې شر بادشاہ نه بچو چې به بادشاہ کشته ولا پولیس والا ولاړو دی خورا والا کشته والا یو یو به خطر چې کوم روغه ودا به حق سرکار زبط زه کوځيږي چې کوم نا جوړه و نقصانی و زه چې دیو کته نه خو دې تخته وته ده هدا دا خو نقصانی ده زه کوي باندې مزدوري الک میں ولے ملک دا خدای پا علم کے دا معشوم کافر ہو یہ دے کل الویشی دے با کافری او دا مور او دا پلار با دا گمراہ غٹ ذریعی مور پلار بم کافران کئی زن سر نماتا اللہ حکم کو ملک دا معشوم ملک میں کا او ظاہر کے دا معشوم وجل خدی که بدا بدا مور پلار بس اونا جڑا کری او بیا علماء لیکي
چې دا دغه ماشوم په ایواز کې الله پاک دې مور او پلار یو جنې ورکړه او بیا عقل ته کار نه کوي خاد زوی لو واغشت او جنې په جنې خو چې دا چا پیدا شي خو مخې تک تور شي خپای نه مارونو قسم دی د مور او پلار لپاره په دې زمانه کې لور د زوی نه ډیره بختوره ده ټیک ته په زوی نه صبر راغی زوی وارث شو دا خدا خدای کار دی خو لور بختور شی دی ډوډۍ پردی خوري د وا خپل مور او پلار ته کوي او ډیر زامنه مو لیدل چې پلار او مورې بوډاګان شي د هغې پلار بوډا مور او بوډا پلار خدمت بیا هغه واده کړي لور کوي او دا خپل بچی نه کوي دا هم ډېر ولیدل او واده کړي لور او چې په کور ناسته لور د هغه د پلار خدمت کوي او په کور ناسته لور هغه خدمت کوي او پسې دواګانې کوي او پسې خیراتونه کوي او هغه زامن چې هغه مال یې ورته پاتې دی هسې د خلکو د شرم نه کوي کوي به خو لور نعمت دی د پلار او مور دپاره لور رحمت دی لور خدای ورکړه خیر ظاهر کې عرف کې خو واقعي د سړي له کې راځي چې دا زما لور شوه علما لیکي د هغې لور په اولاد کې رب العالمین او یا پیغمبران پیدا کړل اوس هغه زوی خو که د وجلې خو ور الله ښه پوهېږي هسه انتکره تا ته به یو شی بد ښکاري کې به خیر اجعل الله فيه خيرا كثيرا الله پاک خیر اچي لوی خیر دیوال مې ولې نیخ کا ځکه مې نیخ کا چې دا د دوو یتیمانانو دیوالو او پلار یې مړ دی او دې لاندې خزانه پرته ده که دا پرېوتې وې تربورانو یې خزانه راخیسته او په خپل منځ کې تقسیموله ما ته الله وې نیخ کوله ما فعلته عن امري الله وې نیغې کا نو ما ته الله حکم وکړه چې نیغې کا چې دا کله بالغان شي بیا به ولا خدای راوغورځي خپله خزانه به راوباسې په دې وجه مې کړې دا الله حکم وکړه پیغمبر ته ما فعلته عن امري ما نه دي کړې ما ته الله دا حکم دا وکړه ورنو دا د غیب علم نه دی ښه ولې حضور پاک هسه وایي اوهو وددت ان موسی لو صبر یاره که موسی علیه السلام صبر کړی وي نو موږ ته به ډېرې خبرې معلومې شوې وي ګوره پیغمبر ته هم د دې علم نشته رسول الله مبارک ته هغه ته هم نشته هم تمنا کوي امید لري چې که ده صبر کړی وي نو موږ ته به ډېرې خبرې معلومې شوې خو زما د خبرې مقصد څه دی هغه دا چې یو الله دل یو فیصله وکړي نو په هغې راضي شه او که تا ته شرخ کاری اوهو دا خو خو نه شو زوی بیمار شو زوی مړ شو مال لاړ خزانه روکه شوه ناجوړه شوم پلار ناجوړه شو زه خو مونځ کوم دا تکلیف ولې ورسېد دا مصیبت ولې ورسېد نو دا ظاهر کې تا ته مصیبت ښکاري خو دننه پکې ډېر لوی خیر پروت دی خیر نه ته نه خبر تا ته د هغه خیر پته نه لګي بس چې خدای دې له کومه پیسه لږ کړې ده په هغې راضي شه ورده بما قسم الله لک خدای چې کوم شی تقسیم کړی دی بس په هغې راضي شه الله بس چې تا راک هغه ظاهري خو انسان له صدمه خامخا راځي لیکن پړه کې به سوې الله بس چې ته پې خوشحاله زه خوشحاله رضا بالقدر په تقدیر رضا خدای بس تا به زما د زوی له لږ جون لیکلی و که نه هېڅ خبره نشته خدای تا به زما د ښځې لږ جون لیکلی و که نه بس ټیک ته هغه مړه شو زه به مرم که نه ته خو چېرته د مرګ نه خو موږ خو د مرګ مرې د جون مرې نه دي راوړی او خدایا به ټیک ته ده په دا لږه ډوډۍ به ګزاره کوم که نه ښه د دنیا لږ ژوند دی تیر به شي د مارونو اصل بنیاد یو بل شی دی دا دنیا موږ په دې وجود کې دونه را دننه کړې ده چې اوس جدا کېږي موږ ورپسې خفه کېږو حالانکه دنیا د فایدې شی دی خو په دې زړه کې به نه را دننه کې باروبار به ساتي چې باروبار دی وساتله بیا سب نشته یو مثال تاسو در کوم دا کښتۍ ده نه کښتۍ بغیر د اوبو نه چلیږي بی د اوبو نه کښتۍ که څوک کښتۍ د اوبو نه بار راوباسي نو کوم ځای چلیږي او که په اوبو کې دن نه وي نو دا سمه ده خو چې بعضې راوستو د نورونو والا ټک ټک اوبه چوي ختمه به شي د اوبو کې خوشحالي کښتۍ ژوند دی د اوبو سره دی بار خرابیږي د اوبو نه بغیر ګزاره نه کېږي خو د اوبه به باروبار وي نو هله به پکې دا وي او که د اوبه پکې دن نه رالی وایه که نه کښتۍ به غرکېږي که به نه غرکېږي نو دغه اوبو نه بغیر د کښتۍ ګزاره نه کېږي لازمن به اوبو کې وي خو د اوبه به باروبار وي او که دن نه رالی د کښتۍ تبه دغه رګې د دنیا د دې مال دولت بچو نه بغیر زمونږ ګزاره
نکیگی خدا با باروبار ساتو کدام دی وجود ترادر نکل تبایی دا کب نده کب دا پا عبو که در نده بغیر دا عبو نگزاره کیگی دا مونگ یو مولی سیب ده دا کب که سلی اخری نو بیامو بس کی که کب دیو خوالا کنا نو با سکی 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 نو دا مونگ یو مولی سیب ده اوی دا ده کب پا جندم بی دا عبو نگزاره نکیگی و پا مرگیم بی دا عبو نکیگی دے جام دے دے ہم دو بونا بغیر گزارا نکی او چی مل شو نو می بغیر دو بونا گزارا نکی التا وارا بہت ایک دے التا بہت وارا ایک دے او چی دے او خوالا نو سکاو بسکاو بسکاو جن دا عمر کے او بغوالی لیکن تاسو دا کبان والا نتا پوسو کے دا دے کب چی یو ساس کے او بم تیرے شوی دی مری دے با بنا تیرے بلکل ما یوزے کی یوزے تا تلیو ما نو التا کی ما تا چاوی چه دلتا پده یو سلی و یو دوستو آغا دا کبانو فارم جوڑ کرده آغا کبانی طول ملشو چه کبانی ملشو آغا پا یو گاواندی بانی دعوه کرده دا تاوت دارو چوری ما تا چاوی سل حو کرده گنی خبر دشمنه ترسی توپا که رو باز خیر آغا چه دلت ما تر سو رابطاو کرده بیا بلچاوالا روغا کرده نو تا تازیت لاسه ورلا ما روغا بدلو کو دا شکر دی روغا خوشو دا سو چلو یارا ما تا وی چه من خدا گمانو که چه دا دارو چا چولی دی وی روز تو پتاو لگه چه دارو نو نو پا سملو شو دا کبانا لکا وی دا پا دا غش پا گلی شوی وا نو میں گلی والا وی نا نا دا خدا کبانو ماهرینم بیارا غختل اگی وی چه دا کب کلا گلی وشی دا کب پی گمان که چه دا سخشه دی نو خلوازه که وی خوری نو چه دا کب گیره تو بلالی دی مر شو خدا یا پا جند و مرک وی بغیر دا او بونا گزاره نکیگی او که خیلی تو بلاله تباه دقا رنگی ده دنیا نه بغیر ده مونگ جون گران ده نه ده بچی نه بغیر تیریگی نه ده مال نه نه ده عزت نه ده ده مونگ جون ده نه ده رخ صحت نه خدا با باروبار ساته دن نه بنکه باروبار ده او دن لال نو بس وی خدا اتا پی خبگان بی ده نه چی ده رسول اللہ بارک جلالی ده پس بی بانده خو سلال صابر آکا بس خدای ته پیر عزیز راضی خو چې کله دی وجود ته د نکلو د نه لاړ نو بیا صبر نشي کولای دا بارو بار ساته نو دا رسول الله مبارک د حدیث یو پټې نه ټکلاوه چې کم شه د خدای خدای عمرونو تقسیم کړی دی طالب پکې صدر کړه خدای مال تقسیم کړی دی طالب می صدر کړه خدای زامن تقسیم کړی دی طالب می صدر کړه خدای عزت تقسیم کړی دی بندگانو کې طالب می صدر کړه خدای کارخانی تقسیم کړی دی تعلیم پکې پټه نه درکړه خدای ځمکه تقسیم کړی دی تعلیم پکې درکړه خدای مسلمانی تقسیم تعلیم پکې اسلام یو حصہ درکړه بس پدې راضی شه نو چې ته راضی شې نو خدای به دې مستغنی شي او فطری تقاضا هم دادا چې ستا په زړه کې خود به خود په خپل غنا راشي بے پروا به د کلو مصیبت نه بخلاص او کنه سوچونه کې فکرونه کې اټنشن ګولې بخوري